ملګرو دا شارټ کلیپ وګورئ ستاسو دپاره ستاسو د بچو د تربیت دپاره یو ډېر خوندور کلیپ دی او دا شارټ کلیپ به ګورئ د هغې نه پس بیا ستاسو دپاره او ستاسو د بچو دپاره د هغې د تربیت دپاره یو څو خاص خبرې تاسو سره شیر کوم دا کلیپ وګورئ بیا هغې نه پس خبرې کوم انشاءالله نو ملګرو دا شارټ کلیپ تاسو وکتلو چې ډېر لوی عبرت پکې مونږ او تاسو سره پروت دی. دا هغه تربیت دی کوم چې د دې ماشومې شوی دا هغه تربیت دی چې په دې سره ستاسو او ستاسو د بچو د دواړو دنیا او آخرت ښایسته کېږي او دا بالکل یقیني او پرمننت خبره ده. ګورئ ملګرو مونږ به خپل معاشره به وګورو، خپل حالات به وګورو، خپله فیملی به وګورو. زمونږ او ستاسو ماشومان قرآن خو پیژنیم نه، قرآن نومونه ورته اخلي پیژني هم نه، ښه دا یاد وساتي. په دې ایج کې زمونږ ستاسو ماشومانان قرآن پیژني هم نه چې قرآن څه شی دی. او بیا که د دې په مقابل کې بیا مونږ موبایل دغه کړو نو زمونږ ستاسو د ماشومانو په لاس کې څنګه چې د دې ماشومې په لاس کې قرآن دی او د سینې سره یې لګولې او دوی تر اخلي او مقابل کې موبایل ورکوي خو موبایل نه اخلي او قرآن یې کلک سینې پورې نیولی او موبایل ځان نه لرې کوي. زمونږ ستاسو ماشومانان دې موبایل د سینې پورې کلک نیولی او دا تربیت مونږ او تاسو د هغې کړی دی. ماشوم په موبایل څه پوهېږي، ماشوم په کارټون څه پوهېږي، ماشوم په فلم، په سوشل میډیا، په دې سیزونو څه پوهېږي. خو دا هغه نیګیټیو تربیت دی چې مور او پلار یې وکړي. د هغې وجه څه ده؟ ماشوم په جړا شي اله پلار ته مور یې ورته آواز وکړي شابه ده ته کارټون ولګوه، شابه ده ته موبایل ورکړه. ماشوم چې مونږ او تاسو قلارو نو یا ماشوم د ځان نه لرې کوو یا خاموشه کوو نو مونږ ورته لاس کې موبایل ورکړو چې دا واخله. او تاسو ته پته شته دا موبایل نه دی، دا تاسو د هغه په لاس کې یو پیسټل ورکوي او په خپله باندې هغې ته هغه بلوډ هم ورته پې وهئ او ورته مکمل چې دی تیاروي چې په دې باندې ځان اوله، په دې باندې راتلونکي خپل وخت اوله. دغه ماشوم چې په دغه وخت کې دی قرآن زکی د خپل دین په باره کې معلومات حاصل کړي، د مور او پلار ادب او احترام وپیژني، دغه ټیم د دغه زده کړو دی. په دې وخت کې ته هغه ته کارټون او دغه فلمونه او دغه میډیا دا ورمخې ته کې دغه زهر ورمخې ته کې او د هغه راتلونکي ژوند ټولو تباه او برباد کې. ګورئ ملګرو دغه ماشومانان، دغه ستاسو اولادونه، دغه کشران دا ستاسو دپاره ګورئ یو لویه سرمایه ده. په دې دنیا کې که صحیح تربیت تاسو د هغې وکړو نو په دې دنیا کې به هم ستاسو دپاره یو بهترین ثمره او میوه جوړه شي. او که بیا هم د دې دیني او صحیح تربیت تاسو وکړو نو ستاسو د مرګ نه پس به په دنیا کې دې نیک اعمال کوي، دین به خای، دین به زده کوي، دین به نورو ته رسوي، قرآن به وي، تلاوت به کوي، نوافل به کوي، ښه کارونه به کوي، صدقات به کوي، د معاشرې دپاره به یو پازیټیو انسان، یو پازیټیو شخصیت جوړیږي او د دې ټول برکات به تا ته ستا قبر ته در رسیږي، هلته به تور باندې خوشحاله یې. نو راځئ د خپلو بچو داسې تربیت وکړي څنګه چې په کار دی، دینی اخلاقي تربیت یې وکړي، د دنیاوي تعلیم سره سره په خپلو بچو باندې قرآن ووایي، حدیث پرې ووایي، د خپل پیغمبر په باره کې، د خپل پیغمبر د حالاتونه، د صحابه کرامو د حالاتونه، د سنتو د پیغمبر نه خبر کئ. راتلونکي وخت به مو انشاءالله خوشحاله، روښانه او ښایسته وي.